جید کوہاٹ بورڈ غلطی پالیسے دو جی زکومی جنا کے پسونو جنا کے دو پارا چنار اغا پ یو ایف ایم کیس کی راغلی دی نہ دا غوی والدینو دغا دڑک ورکڑی دا چی کا چیری زمونگ مطالبہ منظورا نشوا نمونگ پ احتجاج لاس پوری کو دے وقت دا اغو جنا کو سرپرستان مونگ سر موجود دی سا غوی باندے تیرشیوی انم لسم امتحان کی کسون راغلی دی نہ غوی نہ پختنی کو آیا دغا س خبر دا او دا څنګه کیسته دوی موږ سره خپل حالات شیر کیږي اګه څنګه تاسو ته پاتې دي چې پریویس ایگزام د 9-10 کلاس ور وشو هغه کې پیپر په د انګلیش پیپر او باندې احتجاج جوړ شو د نقل هو ټیک ټاک نه کېدل شو او په دې جلکو باندې چې چکه مسالې باندې احتجاج جوړ شو د مون بورډ نه د ګیلا ده چې په یو پیپر کې مسله وشو دوی مت په کمیسټري پیپر کې کیس جوړ کو او د ایم ایف کیس باندې جوړ کو 500 روپے بری جرمانه لګولې ده نو مو افیل کو چې مون سره دا کیس ونشي د متره ثبوت ملاو شي چونکی کورم ایجنسی د قبایلوی والاکا دین دی کی فیمیل سیکشن تا تاگ اگزام دوران کی مو خان نگرنو بلکی فیمیل دا ایکسپٹ نکی دی وجینا کم دلتا ایو دے یا غد تاگ حال تا انٹر کولا یا تلسیداران دی یا پی دے دی وجینا کمی جنا کی دی اگوی دا احتجاج اندا خبر کری دے نور سا مسئلہ نشتا دی کی چا اگوی نکل خلاف یا چا احتجاج کرده وی نا دی وجینا اگوی احتجاج دا کرده دے چا فیمیل سیکشن دو پارا میل حضرات مو ایچ کلا نشو برداشت کوله دی سلسلے کے بوٹ کم کنٹرولر دے یا چوک دی کمیٹی دے نا اگوی دا فیصلہ غلط اخستی دے او یو ایف ایم کیس راوستے دے اگی واج نہ بعد دوی کوم فائن لگاولے دے نہ فائن دا مو برداشت کولے کی نہ دے فیمیل دا پارا دی واجینا دوی مو بھرپور